مننه وې زه پیدا کړې خدای آزاد یم مولا مه کوه زه پیدا کړې خدای آزاد یم مولا مه کوه ته ماته څه وې چې هغه مه کوه دا مه کوه زه پیدا کړې خدای آزاد یم مولا مه کوه ته ماته څه وې چې هغه مه کوه دا مه کوه او نور ته هم وسنډه وګوته چې رڼا مه کوه نور ته هم وسنډه وګوته چې رڼا مه کوه سپوږمۍ ته هم کړه سترګې برندې چې ځلا مه کوه او لکه نو تا زما په خوله اډو یقین نه کوو لکه نو تا زما په خوله اډو یقین نه کوو لکه نو ما به تا ته نه وې چې پروا مه کوه لکه نو تا زما په خوله اډو یقین نه کوو لکه نو ما به تا ته نه وې چې پروا مه کوه او کله ناکله ځینو خبرو کې دلیل د لیوني زړه منا ځینې خبرو کې دلیل د لیوني زړه منا بعضې کارونو کې پوښتنه د هیڅ چا مه کوه ځینې خبرو کې دلیل د لیوني زړه منا بعضې کارونو کې پوښتنه د هیڅ چا مه کوه او امجد دا ولس کوي اجتماعي خودکشي امجد دا ولس کوي اجتماعي خودکشي امجد دوی له د ښې ورځې تمنا مه کوه دا غزل تا سرې سترګې له کومې مې کدې راوړې دي ډېرو ملګرو به اورېدلي دا غزل زه اکثر وایم تا سرې سترګې له کومې مې کدې راوړې دي ساقي شونډو دي نورې ذایقې راوړې دي تا سرې سترګې د کومې مې کدې راوړې دي ساقي شونډو دي نورې ذایقې راوړې دي او کڼوله مې د سوز ډکې نغمې راوړې دي کڼوله مې د سوز ډکې نغمې راوړې دي او ړندوله مې سیقلې آینې راوړې دي ړندوله مې سیقلې آینې راوړې دي او د شپې توره تیاره کې دوی هم دا سړی وجلې د شپې توره تیاره کې دوی هم دا سړی وجلې او نن یې ورله قبر له څېرې راوړې دي د شپې توره تیاره کې دوی هم دا سړی وجلې د شپې توره تیاره کې دوی هم دا سړی وجلې او نن یې ورله قبر له څېرې راوړې دي ممتاز صاحب شعر دی راوړي د شپې توره تیاره کې دوی هم دا سړی وجلې او نن یې ورله قبر له څېرې راوړې دي او راوړي گواهی له مجامع د مقتول نه دي راوړي گواهی له مجامع د مقتول نه دي مونږ ته له محتسبه هدیرې راوړي دي راوړي گواهی له مجامع د مقتول نه دي مونږ ته له محتسبه هدیرې راوړي دي او ته هره ورځ ما وژنې زه بیا هره ورځ ژوندی یم ته هره ورځ ما وژنې زه بیا هره ورځ ژوندی یم تا خپلې او ما خپلې تجربې راوړي تا خپلې او ما خپلې تجربې راوړي دي ته هره ورځ ما وژنې مننه ته هره ورځ ما وژنې زه بیا هره ورځ ژوندی یم تا خپلې او ما خپلې تجربې راوړي دي او شعر دی چې بابا مې وې له جنګه زورورې دي خبرې بابا مې وې له جنګه زورورې دي خبرې مونږ دا ځلې ټوپکې نه نارې راوړې دي بابا مې وې له جنګه زورورې دي خبرې مونږ دا ځلې ټوپکې نه نارې راوړې دي او شعر دی چې بادار وایي نور سپاتی نه دي ستا قلنګ له باداره وایي نور سپاتی نه دي ستا قلنګ له یو کس درله په موټي کې ایرې راوړې دي یو کس درله په موټي کې ایرې راوړې دي او دې کس له فقط لاس ورکه چې وځي له ګردابه دې کس له فقط لاس ورکه چې وځي له ګردابه صاحب تا خو ګرانې فلسفې راوړې دي دې کس له فقط لاس ورکه چې وځي له ګردابه صاحب تا خو ګرانې فلسفې راوړې دي او څه خلکو هېڅ پروا
د طوفانونو نه ده کړې، څه خلکو هیڅ پروا د طوفانونو نه ده کړې، او بلې د خپل نظر دیوې راوړې دي. او شعر دی چې یو زیم چې پردو سیرو کې خپل مخونه ګورم، دا دې ظلمو ته ډالی دی چې یو زیم چې پردو سیرو کې خپل مخونه ګورم، هر قام ځان سره خپلې زمانې راوړې دي. یو زیم چې پردو سیرو کې خپل مخونه ګورم، هر قام ځان سره خپلې زمانې راوړې دي. او استاذه ته دې بند که د دروغو کتابونه، استاذه ته دې بند که د دروغو کتابونه، مونږ ټکو له سوچه سوچه معنی راوړې دي. استاذه ته دې بند که د دروغو کتابونه، مونږ ټکو له سوچه سوچه معنی راوړې دي. او ای راشه دا شعر عثمان الاسیار ته ډالی دی چې راشه احتجاج دې میخانه کې درندانو. ممتاز صاحب، ای راشه احتجاج دې میخانه کې درندانو، لکور هر یو ډکې پیمانې راوړې دي. ای راشه احتجاج دې میخانه کې درندانو، لکور هر یو ډکې پیمانې راوړې دي. او مقصد چې امجده یوه شوخه مې راغلې د قربت له، امجده یوه شوخه مې راغلې د قربت له، او د ځان سره یې غیږ کې فاصلې راوړې دي.